بسم الله الرحمن الرحیم ګران زده کوونکو سلامونه او نیکو هیلو هر کله کوم دا بیا هم زه رفیع الله رفعت د فزیک د درس په لړۍ کې ستاسو په خدمت کې حاضر شویم. زموږ د نن ورځې د درس موضوع د اجسامو د چارج کولو طریقې دي. موږ تاسو په تیر درس کې د لسم ټولګي شپږم څپرکی د برېښنا فزیکو هغه هم پیل کړ چې په تیر درس کې موږ تاسو د برېښنا فزیک تعریف کړو. موږ د برېښنا فزیک د الکترو مقناطیس یا برخه ده چې چارج او خواص نه هم په ساکن حالت کې بس کی او هم په متحرک حالت کې. بیا موږ برېښنا فزیک دوه برخه لري، یا ساکنه برېښنا ده یا هم جاری برېښنا. چې موږ تاسو په دې څپرکی شپږم څپرکی ساکنه برېښنا مطالعه کوو او اووم څپرکی بیا جاری برېښنا. نو بل موضوع چې موږ تاسو لري چارج موږ د اجسامو ذاتی خاصیت ده. هر جسم خپله ذاتی خاصیت چارج ده. اوس که چیرې مونږ وغواړو چارج ماینس ته راوړو، چارج خالص چارج، نه ماینس ته راځي او نه ماینس ځي، چارج تحفظ قانون. که چیرې زه وغواړم دغه مارکر چارج داره کړم، دا تجربه مو ډېره زیاد سرته رسولی. کله چې مارکر له خپلو ویښتو سره ومخې یو اندازه کاغذونه پورته کوي. د دغه علت څه ده؟ دې ته مونږ او تاسو د اجسامو چارج داره کول وایو. نو په دې درس کې مونږ او تاسو د اجسامو چارج داره کول وایو چې عایق جسمونه په کومه طریقه چارج داره کیږي، هادي جسمونه په کومه طریقه چارج داره کیږي، او خونسا جسمونه کولش چارج داره کوي یا چارج داره نکو. نو راځو د نن ورځ درس از مونږ استاد نن ورځ درس د اجسامو د چارج کولو طریقې دي. چې په دې کې مونږ او تاسو د اجسامو د چارج کولو طریقې له یو بل سره وایو چې په کومه طریقه کولای شو اجسام چارج داره کو. مخکې له دې چې مونږ او تاسو د اجسامو چارج داره کول وایو، راځو لومړی د اتم په اړه چې تاسو په کیمیا کې هم دا ویلې ده، د اتم په اړه لږ کوچني معلومات دلته له یو بل سره وایو. وروسته له هغې بیا د اجسامو چارج داره کول وایو چې په اصل د چارج داره کول د اجسامو کې مونږ او تاسو د اتم دغو مفاهیمو ته ضرورت لرو. تاسو بګې هر اتم څو د اساسي ذرې زیات درې دانې دي، خو هغه نورې ذرې هم لري چې هغه زیات نه مطالعه کي. لومړی نیوترون، دویم پروتون، دریم الکترون. چې اتم یوه کوچنۍ هسته لري، د هستې په منځ کې پروتونونه او نیوترونونه دي. شاوخوا ته مدارونه دي، په دې مدارونو کې الکترونونه د حرکت په حال کې دي. دغه الکترونونه د حرکت په حال کې داخل کې پروتونونه دي، پروتون او نیوترون. نیوترون د برقي چارج له نظره خنثی ده، پروتون د برقي چارج له نظره مثبت ده، او الکترون د چارج له نظره منفی ده. عموماً دغه مثبت و منفی هم په قرارداد دي. د پروتون چارج مثبت او د الکترون چارج منفی ده. اوس هر اتم په عادي حالت کې ګوره، یو پروتون، دوه پروتون، درې پروتون، په دغه رنگ باندې نسبتا دغه پروتونونه دي. شاوخوا ته الکترون د حرکت پال کړي، هر څومره پروتون چې لري په همغه اندازه الکترون هم لري. نو په عادي حالت کې مونږ دغه اتم د چارج له نظره خنثی ده، چارج نه لري برېښنایي چارج. د چا د مونږ د پاره خنثی ده؟ ولی مونږ د پاره خنثی ده ځکه مونږ له بیرون، له دغه قسمت نه، له بیرون دغه اتم وینو. خو که چیرې دا امکان شتون درلوده چې یو نفر د دغو مدارونو په منځ کې ودرېږي، د دې مدار په منځ کې چې ودرېږي دغه هسته مثبت ویني او دغه مدارونه منفي ویني. خو مونږ او تاسو چې له بیرونه دې ته ګورو، دلته یو مثبت منفي قسمت لري، دلته یو مثبت منفي او مثبت له یو بل سره جمع کړي ځکه تعداد مساوي ده، کیږي صفر. نو مونږ اتم په عادي حالت کې خنثی لرو. اوس د اجسامو د چارج کول دپاره راځي داسې په نظر کې ونیسو، یو جسم ده هم مثبت چارج لري هم منفی چارج. هر جسم دغه مارکر هم مثبت هم منفی لري، د انسان بدن هم مثبت هم منفی لري. مثبت او منفی که چیرې مساوی ګوري، یو مثبت، دوه مثبت، درې، څلور، په همدغه اندازه که چیرې منفی چارج هم لري، یو، دوه، درې، څلور، نو جسم د برېښنایي چارج له نظره خنثی ده ځکه مثبت څلور منفی څلور کیږي صفر. نو دغه جسم چې پروتون او الکترون مساوي دي هغه جسم خنثی ده. یو بل حالت کې که چیرې د یو جسم منفی چارجونه زیاتی نسبت مثبت ته، ګوره مثبت یو، دوه، درې دي، خو منفی یو، دوه، درې، څلور، پنځه، که چیرې جمع که منفی دوه پاتې کی، نو دغه جسم چارج داره ده، چارج لرونکی ده، خو منفی چارج لري، منفی چارج لرونکی جسم لري. بل حالت داست ده که چیرې مونږ او تاسو یو جسم ولرو، د دې مثبت چارجونه نسبت منفی ته زیاتی، په دې حالت کې جسم چارج داره ده، خو د چارج نوعیت مثبت، مثبت چارج لرونکی جسم ده. بل موضوع چې مهمه دغه دغه ده، مونږ او تاسو چې کله یو جسم چارج داره کوو، د پروتونونو جلا کول له اتم څخه ډېر زیات سخت دي. نو د الکترونونو کم او زیات کولو سره جسم چارج داره کیږي. عملا د یو پروتون لرې کول له یو جسم نه ډېر زیات سخت کار ده، دغه تعامل یو هستوي تعامل ده. مونږ او تاسو که وغواړو اتم چارج داره کو، د اتم د چارج داره کولو لپاره یا الکترون ترې اخلو یا الکترون ورکو، ځکه د الکترون اخیستل او ورکول نسبتا آسانه دي نسبت پروتون ده.
نو د چارج داره کول طریقه کی مهمه نکته دغه که یو نفر وای چې څه وخت جسم چارج داره که هغه وخت الکترون زیات یا کم سی پروتون تغییر نکي ځکه چې پروتون تغییر کړم کیمیا کې لکه اتومي نمبر له واحد نه بل واحد ته زیات سی بل عنصر ته تبدیل کی نو موږ تاسو داسې کچیر الکترون زیات او کم کو جسم چارج داره کی خای که وای چارج داره کول تعریف کی داسې وای د جسم د مثبت او منفی چارجونو ترمنز د توازن نشتون ته موږ چارج داره کول وای ګوري په دې حالت کې توازن شتون لري جسم خنثی ده دلتا توازن شتون نه لري جسم چارج دار ده په کوم یا مثبت کې شتون لري یا منفی کې دلتا موږ منفی چارج الکترون هم دې ته ورکړي او لدین هم الکترون اخیسته دا د جسم په چارج داره کول کې اوس راځو اجسام په څو طریقو سره کول چارج داره کوي ټول کې موږ تاسو وای اجسام په لاندې درې طریقو سره چارج داره کوي لومړنۍ طریقه د مالش طریقه ده دویم د تماس طریقه دریم د القا طریقه په درې طریقو سره کولای شو اجسام چارج داره کړو د تماس د مالش طریقه تماس طریقه او د القا طریقه لومړی راځو د مالش طریقې ته که چیرې دوه جسمونه له یو بل سره وموښل شي یو یې مثبت او بل یې منفي چارج کېږي چې د اجسام په جنسیت پورې اړه لري که چیرې زه غواړم دغه مارکر چارج داره کړمه دا دوه مارکر له یو بل سره وموښي یو اندازه الکترون له دې نه راځي دې ته او یو د دې په همغې اندازه باندې زیاتېږي نو یاو لدین چې الکترون لاړه مثبت چارج کې دی چې الکترون وخصه منفی چارج کې خو د مالش طریقه یا د مخل طریقه جنسیت پورې اړه لري کومه ماده له کومې ماده سره مونږ مخ اې دې لپاره مونږ په کتابونو کې مختلف جدول نشتون لري خود دې په هېدو لپاره فقط ډېر کوچنی جدول څوار لستانی قسمتونه بده کې دي په کتابونو کې لدین هم زیات دي د انسان ویخته کې خان نایلون وړي د پښو ویخته سر ریخم المونیم کاغذ لرګی د کتان ټوټه کهربا سپینزر او پلاستیک ګوره نوعیت دا مانار کې که چیرې موږ له پورته لاندې خاطر راسو الکترون اخلي که دوه جسمونه له یو بل سره ومښو مثلا د نایلون ټوټه له وړیو سره ومښو هر څومره چې لاندې راځي الکترون اخلي ښایي وړی نسبت د وړی چارج منفي کېږي د چارج مثبت کېږي برعکس پورته چې زه یه دا الکترون له لاسه ورکوي ښایي ګورې که چیرې زه وغواړم دغه مارکر چارج داره کړم پلاستیک ده له خپل د انسان له ویښتو سره چې وموښي د انسان ویښته پورته قسمت کې د الکترون له لاسه ورکوي او دغه پلاستیک الکترون اخلي ښایي دا منفي چارج کوي دغه جدول که په کوم سوال کې هم راځي تاسو ته درکوي نو نیاز نداره جدول یاد زده کړي خب هر څه له پورته لاندې راځي الکترون اخلي مثلا که چیرې زه سرب له وریښمو سره وموښم سرب الکترون له لاسه ورکوي وریښم الکترون اخلي وریښم چارج منفي کېږي د سرب چارج مثبت کېږي دغه جدول خب دغه تجربه مم ډیره زیاته سره رسولی ګوري دغه ګومنځه پلاستیک ده کله چې خپل ویښتو سره وموښي ویښته دلته پلاستیک چارج منفي کیږي او د انسان ویښته تر ټولو الکترون ورکوونکی جسم مثبت کیږي نو دا چې منفي شي دغه د کاغذ ټوټې جذب کولی شي چې دغه ته موږ تاسو د مالش طریقه وایي دوه دانې چارجونه چې دي که چیرې موږ یوه پلاستیکي میله د وړې ټوټې سره وموښو یوه پلاستیکي میله موږ د وړې له ټوټې سره وموښو ګورې پلاستیکي میله دلته ده او وړې دلته ده خای دغه الکترون ورکوي او دا الکترون اخلي خای پلاستیک منفی چارج وړی مثبت چارج کی بل حالت کې کچری موږ یو خیخی میله له وړی سره وو ګوره خیخی میله په دې قسمت کې دلته وړی دلته دی دا الکترون لاس ورکی دلته خیخه مثبت کی او وړی چې کی منفی کی وړی منفی او خیخه مثبت چارج دغه دوه دنه چارچونه په بعضی سوالونو کې نه ورکی هغه تیر درس کې متاسې لري په طبیعت کې انسانانو هغه دوه دنه چارچونه سپېژندلې یو ته د پلاستیکي میلې چارچولې یو ته د ښیښي میلې چارچولې چې وروسته به بنجامین فرانکلین په دې باندې مثبت منفي نمونه کېښودل دغه دوه چارچونه که چیرې پلاستیکي میله له وړیو سره وموښي چارج منفي او میلې ښیښي میله له وړیو سره وموښي په دې حالت کې چارج مثبت کېږي خو یو شی مې له یادونه وځي دغه اجسام ټول په خنثی حالت کې دي وروسته له هغې به له یو بل سره موښي دا د مالش له طریقې نه راځو دویمې طریقې ته چې هغه د تماس طریقه ده د تماس په طریقه کې موږ داسې وایو که چیرې یو چارج لرونکی هادي یو بې چارج هادي سره ونښلو چارج لرونکی جسم یو اندازه چارج یو اندازه د خپل چارج دویم جسم ته انتقالوي چې وروسته له جلا کېدو دواړه جسمونه چارج کېږي په دې حالت کې ګورې موږ یوه کره لرو دا کره باید هادي هادي اجسام په تېر درس کې ویلو هغه جسمونه دي چې آزاد الکترون ولري که آزاد الکترون ونه لري آفرین هغه جسمونه چې آزاد الکترون لري خی دغه کره هادي ده اوس که چیرې زه یو میلت تیار چارج سوی ده منفی چارج سوی ده دغه را واخلو او له دې کورې سره ونښلو دا میله را واخلو له دې کورې سره ونښلو کله چې له دې سره ونښلو یو اندازه دې منفی چارجونه راځي دې ته نو دغه کره چارج کیږي منفی خی موږ او تاسو تماس په طریقه که چیرې یو دغه جسم تیار چارج داری او دغه یو هادي جسمی دا را واخلو دې سره ونښلو یو اندازه دې نه چارجونه دې ته راځي په دې حالت کې دغه جسم چارج داره کی نو دغه دې تماس په طریقه
رازو دریم طریقه ده دریم طریقه ده القا طریقه ده دی القا په طریقه که داسوی په دی طریقه که چارچ لرون که میله بی چارچ کوری تا نگده که خونه نخلو گوری خبره دی القا کلمه لره نه چارچ داره کول مانا ورکی یعنی دی حالت که داغه میله لکوری سره نه نخلو شک دی چارچ منستراره لره لاره بیل تماس خد القا پنم باندی دیگه داغه دی القا دی کلمه تعریف کچی ریا میله ولرو کره دی یوی آیق پایه پاسته میخی داغه پایه باید آیقی کچی ری دا آیق نی خود الکترون دی لانده رازی دی تماس په طریقه که هم کچی ری تاسی او غاره اجسام چارچ داره که پتیره که زو غرم داغه چارچ داره کم نویدل پاره باید یادن آیق لاسته واچوه آیق لاسته ولی اچوزه که دی انسان بدن حادی ده کچی ری زدال دی سر او مخمه دا مثلا چار داره ایده چارچون دی ما دی لاس پاسته بان انتقال که کچی ری دا حادی داغه جسم باید حادی که آیق به انتقال نکه په هادی کې انتقال کې نو د هادی مواد چارج داره کول د پر باید یادن عایق لاسته و خود د خپل لاس لپاره اوس کداغه میله مثبت چارج سوی زدا نګدې کمه د کوریت دغه کوره کې هم مثبت چارج نه دي هم منفی چارج نه میله هر جسم په هادی حالت کې خونسا ده د خونسا مانا ده نه چارج نه لري چارج نه لري خود وړه د توازن په حالت کې تعادل په حالت کې نو دلته مثبت چارج او دلته هم مثبت او منفی دي اوس دغه مثبت دلته د منفی چارج نه ځان ته را جذب کړي زکه مثبت او منفی او بل جذب کی مثبت مثبت بیا آفرین قوای دافع ده نو په دې میله کې منفی چارجونه دی خارزي مثبت دی خاطر سی اوس کچیر زی او سیم دلته وصل کم دی کوریتا لدغه کورینا دا مثبت چارجونه انتقال کی زیز مکید لدینا دا مثبت چارجونه لری کی گزی اوس کچیر ز دا میله وګوره دا میله منفی چارج سوید خودی قسمت که یاد و نسوال چی معمولا در شاگردان ذهن که اقدر اقدر دقیقا مثبت چارچون چنگ انتقال که های واقعا مثبت چارچون انتقال که مونگ خود تیروی مثبت چارچ لره کول دیر زیاد سخته دی گوری دیدی اساسی علمی مفهوم مونگ دست نلرو علمی مفهوم دست ده دل ده مثبت چارچون چی دی لزمکی نه پتیر درس کم درتیلی زمکا دی الکترون یا بین هاتا زخیره دی یا دی چارچون یا بین هاتا زخیره لزمکی نه الکترون رازی دل ده دقیقا مثبت چارچ خونسا که علمی بحث داسه ده خو موږ تاسو د پوهیدل لپاره سیده مثبت چارچونه دلته تللی دي نو کچیر څوک سوال وکړي دغه مثبت چارچونه څنګه انتقال کوي موږ مثبت چارچ انتقال نه کوي لزمه کینه منفی چارچونه راځي دلته منفی چارچونه راځي هغه مثبت خونسا کوي نو دغه د القا په طریقې سره د اجسامو چارج داره کول راځي دوه دانه نور تجربه هم تاسو سره رسول کچیر زه یو عایق جسم ولرم آیا کولای شئ یو عایق جسم د القا په طریقې سره چارج داره کو یو عایق جسم ولرو او یو چارسوی میله ولرو دا میله که چیره زرا نگدی که مدلتا پا دغا آیق جسم که تاسو پیگی آزاد الکترون نلره چه حرکتو کی دلتا دیویدیر کچنه ثانیه دی پارا دیویدیر کچنه ثانیه دی پارا مثبت او منفی مرکزون دست منستر روزی مثبتون دی خواد منفی دی خواد دیویدیر کچنه ثانیه دی پارا ووز که چیره تاسو پیگی دی مثبت او منفی تر منست قوه جاذبه نو دغا آیق جسم جذب کی گی دی میلیت هغه طریقه چې تاسو کله ګومنځ له خپل ویښتو سره مخې او کاغذ جذب کړي دواړه عایق جسم څنګه یو بل جذب کړي طریقه یې دغه ده دویم که چیرې زه اوس دلته دغې ته موږ تاسو بیا قطبي کېدل وایو قطبي کېدل یا پولرایزیشن چې ورته وایي هغه دغه قسمت ده کله چې یو میله د یو عایق جسم سره نږدې کړي دغه د القا په طریقې سره چارج داره کېږي هغه قطبي کېدل د القا طریقه هغې ته موږ قطبي کېدل وایو جسم قطبي کېږي مثبت دی خو منفي دی خو کچیر عمدغه میله داده په هادی جسم ته نگدی کو څه حالت منځ درازي په دې کې ګوره دا میله را نگدی کو دلته په هادی کې خو چارچون آزادانه حرکت کوي منفی وی خو کې مثبت بلې خو ته کې دغه مثبت چارچونه دی خو منفی چارچون هم دی خو ته کې اوس د مثبت او منفی تر منځ قوت شه د نویتی آفرین جاذبه ده یو بل جذب کی دغه میله پارچه جذب کیږي دی میله خو دا دوره چې یو بل سره تماس وکي په تیر سلایډ کې مې د تماس په طریقې سره دای خپل منفي چارچونه دی تور کې ځکه دا هادی ده دغه هادی ده دای خپل منفي چارچونه دی تور کې منفي بیرته منفي دفع کی بیا وروسته دا وینه د میله منفي چارچ کی نو دغه پورچل دینه بیرته لری کی خی ګوره له دې سلایډ جمع بندي ګوره دوه طریقې بس کچیر یو عایق جسم له میله سره چارچو میله سره یو ځای کې دی ته قطبي کېدل وي جذب کوي خو که یو هادی جسم دی میله تر نګد کې لومړی جذب وروسته دفع دغه سوال ته باید ډېر دقت وکړو کدرته هادی جسم میلې ته نږدې کوو لومړی کومه مرحله کې جذب دویمه مرحله بیرته دفع کیږي دا د قطبي کېدلو له طریقې راځو د مالش طریقه د تماس طریقه او د القا طریقه
دي كم اجسام دي پاره خد كم اجسام پدي من گچ لمړه دي مالش طریقه سوي هادي او عایق جسمونه پدي طریقه چارج کیږي معمولا دي عایق جسمونه لپاره کارول کی ګوره دي مالش په طریقه کی معمولا دسي هم هادي چارج کیږي هم عایق چارج کیږي خو زیات دي عایق دي پاره استفاده کی دي هادي دي پاره ول استفاده کیږي ګوره کداغه یو هادي جسمي پدي کی الکترون آزاد حرکت کی کزه دي ته الکترون مرکم پغه کی بیا آزاد حرکت کی نو مونږ ته چارج زیات نخي لدغه د مالش طریقې نه مونږ له برېښنا فزیک هم ګټه لري هم ځین نقصونه لري ګوره کله چې د تیلو مو ټانکرونه حرکت کوي په وچه هوا کې په وچو فصلونو کې چې ډېر زیاته فاصله وهي د دغو ټانکرونو لاندې یو کوچنی زنجیر لري هغه له ځمکې سره وصل کی دغې علت شی ده ګوره دغه ټانکر چې کله له هوا سره حرکت کوي د مالش په طریقې باندې چارج داره کیږي ایدی سر باندې چارچونه من سرازی کچیر دا چارچونه زیاد سی زیاد سی د دغه ټانکر د سپزیدو سبب ګرځي دی جرقی سبب ګرځي بیا دا لازمه کی سراسر کی چارچونه زمه کی انتقال وکي هغه سره قم دګوري دغه ټانکر خل فلز نه جوړ سوی خیوال چارج داره سی په کومه طریقه چارج داره کی هغه د مالش په طریقه ده ک دی قسمت کی داس دګوري کزه یو ګلاس او بر واخلمه په دې میز باندې واچومه په دې میز باندې واچومه ټول کاری صحیح ده خو کداغه مونږه تاسو تبدیل کو چی شته یو اسپریته د اسپری په واسطه به ډېر کم کم راځي نو دغه ټانکر چې حرکت کوي لږ چارج داره لږ چارج داره لږ چارج داره بالاخره یو دفعه ډېریږي خی مونږه د مالش په طریقه هم هادي جسمونه هم عایق جسمونه چارج داره کولی شو دواړه پې چارج داره خو معمولا د عایق دپاره استفاده کوي ولی د عایق دپاره ځکه په عایق کې چارج حرکت نه کوي دویم د تماس طریقه د کوم اجسامو دپاره ده د تماس طریقه په دې طریقه کې میله او کره هم نه و چارج کی یوازې د هادي جسمونو د پاره ده تماس طریقه یوازې د هادي د پاره ده ولی د هادي د پاره ده ځکه په تماس کې هادي کې الکترون آزاد حرکت کی نو تماس په طریقه سره کله د سر وسر کو کې الکترون حرکت ونه سیکل نه چارج کی نو د تماس طریقه صرف د هادي اجسام د پاره ده بل مهمه نکته سی تمرین کې یو سوال اند دوه د میله یو کره یو میله لرو غوړ د کره له میله سره هم نه و چارج کو کومې طریقې نه استفاده کو کچیر غوړ میله او کره هم نه وي دوړه د تماس په طریقې باید چارج داره کې کچیر دا منفی زمیل خپل لاس سره وصل کړي دی منفی راځي دلته هم دی مالاس منفی چارج کم دا منفی چارج کې خی میله او هر جسم دوړه یو نو چارج کیږي په کومه طریقه کې د تماس په طریقه کې دی القاب طریقه به سره قمده په دې طریقه کې میله او کره مخالف نو چارج کیږي دا طریقه هم یواز د هادی لپاره ده یواز د هادی اسم هادی اجسام د القاب طریقه چارج داره کی د تماس په طریقه هم چارج داره کی د مالش په طریقه هم عایق اجسام صرف د مالش په طریقه چارج داره کی په القا کې میله او کره د یو بل مخالف چارج کی کچیر میله مثبت کره منفی چارج کی کمیله منفی کره مثبت چارج کی خب تماس کې کمیله منفی کره منفی چارج کی کمیله مثبت کره مثبت چارج کی مونږ او تاسو لدغه د القا له طریقې نه په ورځنی ژوند کې هم ګټه اخلو کله چې دغه سټریچ پلاستیکونه د ډوډۍ سر باندې راکده د ډوډۍ په پوښ باندې راکش کوي هغلته کله چې د پلاستیک تاسو لاس سره مخل کیږي چارج کیږي منفي چارج کیږي منفی چارج کله چې تاسو دغه کاسې ته را نږدې کوئ دلته د القا په واسطه باندې مثبت چارجونه را جذب کیږي د همدې په خاطر هغله یو بل سره نښلي راځي تختی ته ګوري کچیر دغه یو یو د سټریچ پلاستیک هغه پلاستیکونه چې دغه ډوډۍ خوړل په قسمه په لوښو باندې راکش کیږي دغه د سټریچ پلاستیک تاسو په خپل لاس باندې راکش کوئ دا چارج داره کیږي منفی چارج داره کی چارج منفی ده اوس دې قسمت کې مونږ یو لوښی لرو غوړ د سټریچ پلاستیک په دې لوښي باندې بند کړو دلته دغه منفی چارچونه د القا په طریقه په دې لوح کې مثبت چارچونه القا کوي مثبت چارچونه القا کوي کله چې دا دلته راسي یو بل جذب کوي د همدې په خاطر هغه ډېر کلک له یو بل سره نښتي دي نو مونږ د القا له طریقې دلته هم ګټه اخیستلی شو نو په ټوله کې اجسام هر جسم که غواړي چارج داره کو درې طریقې شتون لري د مالش طریقه د تماس طریقه او القا طریقه ګران زده کوونکو په دې برخه کې هغه تجربه چې تاسو ډېره زیاته سرته رسولې ده کله چې مونږ یو پلاستیکي جسم لکه قلم له خپلو ویښتو سره ومښو او هغه د کاغذ ټوټو ته نږدې کو په دغه حالت کې د قطبي کیدلو له طریقې نه دا چارج داره کیږي او د کاغذ له یو بل سره جذب کیږي
ګوره ډیر ساده مثال کچیر زدل خپل ویکتو سره مخم په دې قسمت کې دغه یو اندازه کاغذونه را جذب کیږي دغه طریقې ته موږ تاسو د قطب کېدلو طریقه ګران زده کوونکو دا زموږ د نن ورځې درس موږ تاسو په دې درس کې د اجسام د چارداره کول طریقې سره آشنا شو چې اجسام کولی شي په درې طریقې سره چارداره کړو د مالش طریقه د القا طریقه او د تماس طریقه چې د تماس طریقه د هادي اجسام دپاره د القا طریقه د هادي اجسام دپاره او د مالش طریقه د هادي او عایق اجسام دپاره تر بیا او راتلونکي درس پورې تاسو په خدمت کې زه حاضرېږم تاسو په لویو بکونکي خدای سپارم.